درنو دوستانو زما سید لودین سلامونه ومني. هله ده تر دې غړی به جوړ او روغ یست. زب په دې ویډیو کې د استاد محمد معصوم هوتک لدرانه اثر پښتني قبیله او روایتي رشې څخه ځینی برخه کټ مټ درته وړاندې کړم. پښتانه څوک دي؟ پښتانه له آره آریایان دي او په زرهاو کاله کېږي چې پر دې مینه اوسېږي. د عیسی علیه السلام تر میلاد تقریبا یو نیم زر کاله پخوا د هندي آریونو په ویدي سرودونو کې د پکت پر نامه پیښېږو چې د زیاترو کورنیو او بهرنیو پوهانو په نظر دغه کلمه د پښت معادله کلمه ده او زیاتره افغاني پوهان د پښتون کلمه له همدې کلمې راوتلې ګڼي. پښتنو ته لکه له ازله چې په وینو رنګ قسمت ورسېدلی وي، د تاریخ له هغه اولې ورځې څخه بیا تر نن ورځ پورې یې توره کله د ځان کله د کلي د خان په وینو سره ده. نه خو د ژوند په خوند پوه سو او نه یې یوه شپه پر آرامه تېره کړه. د پښتنو د ځای ځایګي په اړه په پښتني قبیلې او روایتي ریښې کې داسې لولو: د پښتنو اصلي ټاټوبی یوه پراخه سیمه وه چې د نننی افغانستان زیاتره برخې او د پاکستان شمال شرقي خواوې پکښې شاملې وې. د دې پراخې ارشو پخوانی نوم روح و. روح هغو سیمو ته ویل کېده چې له سواته نیولې د سوی تر شاره او له حسن ابدال څخه تر کابل و کندهار پورې غځېدلې وې. پښتنو ته د پټان لقب هم ورکړه سوی دی. دا لقب د هند په پراخه سیمه کې منځته راغلی او پسې عام سوی دی. تر ایجاد وروسته د ریښې معلومولو لپاره راز راز توجیهات سوی دي. په مخزن افغاني او له هغه وروسته په ځینو هغو آثارو کې چې د مخزن اغیزه پر پرته ده، پټان د بتان اوښتي شکل بلل سوی دی او پر زیات سوي دي چې دا لقب د آن حضرت صلی الله علیه وسلم لخوا قیس عبدالرشید ته ورکړه سوی دي. بتان یې د بیړۍ د ملا تیر بللی دي. خو ګرانو دوستانو، د عربي بتان او هندي پټان ترمنځ هیڅ تړاو نسته. استاد محمد معصوم هوتک د پټان د لغت په اړه لیکي: د پټان توجیه چې هر راز وي وی به، خو دونه ویلی سم چې دا نوم په هند کې ایجاد سوی دی او د پښتنو آثارو ته لاره کړې ده. حقیقت دا دی چې پښتون، افغان، پټان د یوه قوم درې نومونه دي. د پښتنو د اصل و نسب په اړه دا افسانه ډیره مشهوره ده چې دوی د قیس عبدالرشید له اولاده و څخه دي. خو د دې افسانې په اړه ارواښاد علامه عبدالحی حبیبي رحمت الله علیه لیکي: قیس پښتو کلمه ده. ملایانو دغه نوم معرب یعنی قیس کړ او په مخزن افغاني کې د عربیت افسانې وتراشل سوې چې قیس عبدالرشید د خالد له خپلوانو څخه و او د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور مشرفه سوی و. مګر دا افسانه حقیقت نه لري او نه په اسلامي تاریخ او سیرو یا د احادیثو په کتابو کې د قیس عبدالرشید نوم راغلی دی او نه په بل قدیم کتاب کې دا افسانه سته او نه قدیم سند لري. نو دا ویلی سو چې دا کیسه فقط د زرم هجری کال په حدود کې پیدا سوې او تاریخي اصالت نه لري. د پښتنو د بنی اسرائیلیت نظریه چې وایي دوی د بنی اسرائیلو له لسو ورکو قبیلو څخه یوه قبیله ده، وار د واره په 1060 هجری قمری کال د نورزی نعمت الله هیروي په کتاب مخزن افغاني کې وړاندې سوه. ویل کېږي چې نعمت الله هیروي دا کتاب د خان جهان لودی په هڅونه او تشویق او د هیبت خان کاکړ په مرسته د وخت د ضرورت پر اساس ولیکلی. د پښتنو د بنی اسرائیلیت نظریه مطلق پر خیالي کرکټرونو باندې ولاړه نظریه ده. استاد محمد معصوم هوتک په تورات کې
تر ډیرو ژورو څېړنو وروسته دې نتیجې ته رسیږي چې د سلیمان علیه السلام په وخت کې د ساول یعنی تالوت په اولادونو کې افغانه چې د پښتنو د بنی اسرائیلیت د نظریې خاوندان له همدې نامه څخه د افغان نوم راوتلی بولي هېڅ ستنه. استاد لیکي چې په ټول تورات کې د نارینهو نومونو شمیر یو زرو یو سلو یو اتیا دی، او په دې یو زرو یو سلو یو اتیا نومو کې د افغانه په نوم هیڅوک نسته. په دې اړه تر دې ټولو باوري څېړنه د ډي این ای څېړنه ده. په 2008 او 2009 کلونو کې انګریز پروفیسر تیودر پرفیت په 2010 کې په بمبئی کې او په 2012 کې په امریکا کې د وراثتي شورا لخوا د پښتنو او یهودانو ډي این ای وکتلې سوې، خو د دې ټولو څېړنو نتیجه یوه وه، او هغه دا چې پښتانه او یهود هیڅ نسلي اړیکه نه سره لري. پښتو د همدغو تل په مصیبت گرفتارو پښتنو بې حد خوندوره ژبه ده. دشمنانو یې د دوژغ او پیریانو ژبه بللې ده، خو حمزه بابا وایي وای اغیار چې د دوژغ ژبه ده، زه به جنت ته له پښتو سره ځم. درنو دوستانو، د نړۍ د زیاترو پوهانو په عقیده پښتو یوه آریایی ژبه ده چې د هند و اروپایی ژبو د کورنۍ د هندو آریانی څانګې د اویستا په شاخ پورې تړلې ده. د پټې خزانې د روایت له مخې د ادبي آثارو څرکونه د هجرت په دوهمه پیړۍ کې لیدلی سو. اوس پښتو د یوه ژوندي قوم ژبه ده چې د نوي او معاصر ادب ټولو اصنافو ته یې په خپله لمن کې ځای ورکړی دی، او د چا خبره د سیالانو سیاله ژبه ده.